د کابل جنگ د هغه لوی سازش بین المللي او بین الاقوامي سازش یو وړه حلقه ده چې د اسلام په خلاف روان ده. دا ولې نن په ټوله دنیا کې جنگ د مسلمانانو په خلاف ولې په اسلامي ملکونو کې ده؟ زه خو ګناهګار مجرم د الجزایر مجاهدین څه جرم لري؟ په مصر کې مجاهدین ولې اعدام کیږي؟ بوسنیا باندې ولې جنگ تعمیل شوی؟ فلسطین کی جگہ لے سلپا رہا، کشمیر کی جگہ لے سلپا رہا، تاجکستان آذربائیجان کی جگہ لے سلپا رہا، ولی دو دنیا پوری جگہ لے اسلامی ملکوں کی دے نہوں کریں تھی یوں ماجرم دو مسلمان پر دبل سوکنے دا کپو ملیوناو ماجر دو ٹھول مسلمان آن دے کور رانے کی دو مسلمان رانے کبامونہ وری کی پو مسلمان آن وری جگہ لے دے اسلام پر خلاف دو مسلمان آن پر خلاف روان دا نخ کی روس امریکا دیو بل ترمنس کشمکش دلوت او زو په یو لیک ولاړ په کې ولاړ زو په ګډه د اسلام په خلاف وکړه کما څه د ځان لپاره وغوښتل موږ مجرم وګڼل اما د اسلام لپاره چې څه غواړو له ګڼه تېرېدو ته تیار نه یو والله چې زر کلام په ما همدغه حالت وي ټوله دنیا مې مخالفت وکړي تر څو په افغانستان کې اسلامي حکومت نه قائم شوی زه به وسله په ځمکه کښېنږدم او سنګر نه وپورته نه شم باک نه لري چې دا جنگ به د څنګه بیرق لاندې او د څنګه څیرو په خلاف وي چې د هر چا په خلاف کومه لحظه چې اسلامي حکومت قایم شو او له دې نه ډاډه او مطمئن شو چې اوس د الله کلمه لوړه ده اقتدار د مسلمانانو لاس کې ده اسلام حاکم دی د اسلام د تنفیذ په وړاندې خنډ نشته بیا مرسم تیار یم دا پنځه ویشت کاله لکه څنګه چې خپل ژوند او وینې د خدای په لاره کې نظرانه کړې وي دوی ته تیار وو چې فامیل هم ټبر هم دوستان هم ورون هم یو په بل څه په شهادت ورسېږي دوی ته تیار وو چې دغسې حکومت عسکر وو جاروکش وو خادم وو زه د مسلمان په قسم یادوم چې دوی ته ترجیح ورکوم چې په یو مدرسه کې معلم وم تر دې نه چې زه صدراعظم وم تر دې نه چې زه رئیس جمهور نو دا چا په حال تعصف کوو په داسې حال کې چې ممنون یو مخکې زموږ مرسته کړې اوس چې تر ټولو نه سخت حالت په افغان قوم راغلی او د اسلام ټول دشمنان په یو لیک وویل سب کې زموږ مقابله کوي موږ یې پرېښې دا چا په حالت تعصف کوم چې په واشنګټن کې هم زموږ په خلاف فتوا ورکول کېږي خو په اسلامي ملکونو کې هم همدغه فتوا د سی این این د فتوا نه بعد تکرار کېږي سی این این وایي چې حکمتیار د افغانستان لپاره خطر دی د منطقې لپاره او د دنیا لپاره او د دنیا د نوو تروریستي مراکزو نه د شپږو سرپرستي هغه کوي چې شاید هدف یې همدا و چې تاجکستان جنګ و د اذربایجان او د بوسنیا او د کشمیر او د فلسطین او د الجزایر شاید دغه یې د تروریستي مراکز ګڼل د دنیا د نوو تروریستي مراکزو نه د شپږو سرپرستي هغه کوي همدغه فتوا په ځینو اسلامي ملکونو کې هم زموږ په خلاف تکرارېږي موږ د دې پروا نه لرو خدای سره م تعهد کړی چې مرګ ژوند مو ډېره په لاره کړي او لوی ارمان مو دا ده چې مرګ مو د الله د کلمې لاندې د